بسم الله الرحمن الرحيم. یو ورور پښتنه کړی ده چې موږ دلته په هندوستان کې اوسیږو. ځینې خلک دا ستا چې موږ حنفیان ګمراهان بولي، حتی مشرکین بولي، او داسې وایي چې امام ابو حنیفه رحمه الله هیڅ کتاب نه لري او شپږ میاشتې تکفیر سوی، او داسې نورې خبرې ګډې وډې وایي. په دې اړه که تفصیلي معلومات راکړي. د دغه ورور د پوښتنې په جواب کې باید ووایم چې یو حق پیدا کول دي او یو پر حق تهمت لګېدل دي یو د باطلو خلکو مقابله ده. حق پیدا کول دا ډېر اسانه دي. که چیرې د یو چا سره یو لږ غوندې عقل وي، هغه په دې ښه پوهېدلی سي چې حق چیرې دی او کومې ډلې حق دي او کومې ډلې باطلې دي. ځکه د سیدنا امام ابو حنیفه رحمه الله مذهب دا یوازې د مبارک ویناوې نه دي، بلکې د امام ابو حنیفه رحمه الله مذهب او د مذهب احکام دا په دنیا کې د سلګونو زرو وتلو نابغو علماو تحقیق دی. د قرآن او د احادیث څخه راچڼل سوی تحقیق دی. د امام ابو حنیفه رحمه الله تحقیق چې د قرآن او د احادیث څخه د ژوند په هر اړخ کې مسائل راایستلي دي، د لمانځه مسائل راایستلي دي، د اوداسه، د روژې، د زکات، د حج، تجارت، د نکاح، معاملاتو، د هر حکم چې ده د قرآن او د احادیث څخه استنباط سوی دي، دا نو بیا علماو په پټو سترګو نه دي منلی. پر دا هره مسله باندې بیا علماو تحقیق کړی دي. یوه عالم تحقیق نه دی ورباندې کړی، دوو نه دی ورباندې کړی، سلو نه دی ورباندې کړی، زرو نه دی ورباندې کړی، بلکې په لسکونو زرو علماو په هره پیړۍ کې پر دې تحقیق کړی دي. دا دیرلس سوه کاله په هره پیړۍ کې علماو پر دا هر حکم جلا جلا ژغېدلي دي، جلا جلا تحقیق یې کړی دي. نو چې کله د یو مذهب پر احکامو باندې دیرلس سوه کاله د دنیا د هر هیواد عالم تحقیق کړی وي او پر دې ټولو تحقیقاتو سربیره بیا یو څو دانې بې علمه خلک راپورته کیږي او پر دې مذهب نیوکې کوي و دې ته مشرکین وایي و دې ته بد رد وایي، نو عقل به کم منطق به د دې څو سپکو او بې علمو خلکو خبره ومني؟ عقل په کار واچوه ګرانه وروره. دغه علما چې په دې تاریخ په اوږدو کې تیر سوي دي، په دې کې داسې وتلي وتلي نابغه علما تیر سوي دي چې تر اوسه یې دنیا د دنیا پوهان و نظریاتو ته، د دنیا پوهان د دوی د نظریاتو تحلیل ته اریان دي. تعجب دا چې د دغه علماو د کتابونو زرمه برخه علم چې راواخلې دا پنځو کسانو ته یې کښېږدي، ساده په تورو یې نه پوهېږي، ساده سره لګولی یې نیسي. نو د دې کسانو رد، د دې کسانو خبرې، پر دې دومره کسانو باندې ویل، تا خو یو ډېر کمزوری سړی ورباندې خطا وسي. یوه خبره داده. بله خبره داده چې پر حق باندې تهمت لګېدل دا په هره زمانه کې وي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته ساحر ویل سوی دي، لیونی، کوډګر، فساد اچوونکي، بې اتفاقي اچوونکي، ابتر، او همدا ډول د دې عیبو تر څنګ د دنیا وتلي مقابلې هم د پیغمبر علیه السلام په مقابل کې سوي. نو چې سید الرسول صلی الله علیه وسلم د هغه سره هم په مقابله کې خلک پیدا سوي دي، و د ده په زمانه کې، تر ده وروسته، آن تر ننه دغه پښتو ژبه کې کتابونه د ده مبارک په رد باندې رسائل لیکل کیږي. نو دا چې دغه کسان پر دې احنافو باندې تهمت وایي یا بد وایي، مشرکین بودي، دلالت ورته وایي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم باندې ویل کیږي، پر دوی باندې به هم ویل کیږي. دا د تشویش خبره نه ده، په دې باک مه کوه. او درېیمه خبره د مقابلې ده. مقابله پای نه لري.
د دې خلکو هدف دا نه دی چې دې حق ځان ته معلوم کړي، د دې خلکو هدف دا دی چې دغه مذهب باطل ثابت کړي. ګوره، یو څوک چې ستا سره مقابله کوي، یو څوک چې ستا سره دلایل وایي، دا دوه ډوله دي. یو ډول دا دی چې دلایل د دې دپاره د سره وایي چې حق ځان ته معلوم کړي، بیا په حق باندې عمل وکړي. یو ډول دلایل دا دی چې دا ستا خبره باطله ثابته کړي په هره طریقه، چې درواغ وي که رښتیا وي که بوتان وي که عیب لګېدل وي، هره طریقه چې. نو کوم کسان چې د مذهب په خلاف دي، د هغوی هدف دا نه دی چې دوی ځان ته حق ثابت کړي، د هغوی هدف دا دی چې ستا دین باطل ثابت کړي په هره طریقه چې. نو مقابله نه ده پکار د دې خلکو سره، خپل دین ته دعوت پکار دی. د دې دومره امت د علماو په وړاندې باندې د یو څو سپکو خلکو خبرې دا پرېښودل پکار دي، بلکې پر خپل مذهب درېدل پکار دي. ته یو وار د خپل مذهب تاریخ وګوره، ته یو وار داسې احناف محدثین، احناف فقها، دا به دا چې ته پیدا کړې دا به بیا تاته معلومه سي چې دا سل نه دي، زر نه دي، په لکونو علما دي. دا هر عالم علمیت یو بحر دی، دومره علما او یو را تایید سوی قانون ما او تاته په لاس را کړی دي. نو د څو بې علمو خلکو په خبرو باندې دا دومره ستر قانون دا د لاسه نه ورکړو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.